Bismillahirrahmanirrahim. Auridunko patunko dar mung raghiri qalacha da chikam da khar headquarter na taqriban pa 2 km fasila keda aw da isbabat chikam da khari sada dadina by walk taqriban 15 minute keda tasray ra rasede shi mung tul ta patara chi da bajaur sarasra patul pakistan ki bijda yo ta masala da aw badun advanced technology ke 21 sadi ki khalq ko mai tarase de re khalq da aw da gun sarun da bijde rasede re da aw gun ba sarun ke ra transformer sta bijde sta بند بجلی چکم حالات یغز مطور د مخامخ تی او کم اس کم یو امیدی یو کرن شیر بجلی براشی یو گنٹه پس براشی یو ورس پس براشی دو ورس پس براشی یو امید خوئی د دې قلاچی د خلکو خو نشه نو امید نشته لري ځکه چې د دې په کلی کې نه بجلی شته نه بجلی پول شته نه ترانسفورمر شته هیڅ دي او د بجلی لاین نشته لري چې د دې یو امید چې دو ورس پس لس ورس پس شل ورس پس بجلی خوراشی نو دې په دې په تیارو کې ژوند یې رکلا نو د دې د ماشومانو چې کوم د دې ماشومان دي کوم سکول د زی سټوډنټان دي دا خو په څه فیوچر دي د دې نوجوانان چې کوم دي د دې چې کوم یوت دي دا خو په څه فیوچر دي نو د دې دیوډه په تیارو کې ژوند تیر کړل ډېر په سختو کې ژوند تیر کړل بدلته کو دی ویډیو کې موږ وګورو په ویډیو کې تاسو مخ خارکو د بالکل نتارستا د ترانسفورمر شته نه بجلی شته د دې مرګرو دا وینا ده چې په الیکشن کې دلته ایم ان ایز راځي ایم پی ایز راځي او هغه دلته غټ غټ وادي وو کې او به چې کله الیکشن وګټي یا یو بیلی نو به هغه په دې طرف باندې راځي او دلته موږ راغلي وو دلته چې کوم مشران ټول شوي دي تاسو په ویډیو کې کتیم شئ دا مشران ټول شوي دي او د دې د ډیماند دی او د تل خار چوک ته خار بازار د دیو دا کاو چیر من خار کی غټ احتجاج کو خو موږ سه بیم یو جرګه وکړه یو خبرې مو سه وکړي او موږ د دیو ځکه مو جرګه دا کوم احتجاج د دیو تل هغه موږ پوسپون کو او ان شاء الله زمنګ به د خپل سایډ نه خپل پوره پوره کوشش کو چې مینیسا د کوم زمنګ د پیټي مینیس دی یا ایم پی ایس دی یا زمنګ منیسټر سیف دی نو ځپان دا غوسه به موږ ان شاء الله د دیو ریزرو میټینګ ارنج کو او د ډی سی سیف ساده وبدې ال کارانو سره کوم د دې جون استه دا غوسه موږ د میټینګ کو او ان شاء الله موږ پوره پوره کوشش کو چې دلته بجلی راشي او د دې لپاره به موږ پوره پوره आवाज وچته ځکه چې دم زمنګ ایسا د زمنګ وجود دی زمنګ عزت دی زمنګ خلق دی نو د دې لپاره موږ هم خواز جوړو چې څنګه زمنګ په خار کې ماشومان ناسي دا غو ته بجلی شته او غو سبق ته ځي سکولون ته ځي دا غو حق دی هغه د خپل حق ملاويږي دغه شان په پیښور کې چې کوم ناسي په لاهور کې ناسي په اسلام آباد کې کوم کسان ناسي ټول څه دغه شین کارت ورسره ټول پاکستان باشنده دي نو دغه شان ته دې خلکو لپاره موږ کوشش کوو د دې د حق د شدید تر بجلی ملاو او تقریبا 500 متر کې د مخامخ هغه بجلی تارو نشته صرف 500 متر نه دلته یو مخه دوه یا درې پولز بلګي ستنی بلګي د دې ته د بجلی راو رسید موږ د خپل مشران نه د ډیپټی کمشنر صاحب نه د وابډیل کاران نه د ایم ان ایس د ایم پی ایس د منسٹر انور زیب خان نه د ټول مشران نو زمنګ د اپیل دی چې مهرباني دې وکړي شي چې دې خلکو دا د کم تیارو بجلی ژوندۍ تیرې دې نه د تیاری ختم شي دې له د بجلی ورکړي شي او دې زمنګ د خلکو په شان دا ژوندۍ تیرې ډیر مننه مهرباني شکریہ